شیخ صاحب محترم هم د عبادتو کې کلګیا شو زنانه باندې مثال او سوینه را روانه ده مسلسل ټوله میاش را روانه ده دغه وینې ته کم نوم ورکول کیږي او دا به د هیز وینې شماري کې دا د استحاضې ده څو ورځې به دا شماري د باره کې بعضې زنانه ډېر په مشکلاتو سره مخ دي کې کله وضاحت د زنانو دپاره وشي څه وکړي دا په دې حالت کې. شیخ صاحب ډېره مهمه پوښتنه تاسو وکړله او دې وخت کې د امت د زنانو ضرورت دې ته ډېر ځکه دی چې یو خو د نیم نه ډېر امت په کورونو کې ناست دی. دویمه دا ده چې زمونږ ملا طبقه او د کوم چې موږ سره منبر او محراب دی موږ هم دا مسایل ډېر په دې کې جوماتونو مدرسو کې یا په درسونو کې نه بیانو ځکه عوام په دې خفه کېږي عوام د حیا خلاف ګڼي که زمونږ زنانه بازار ته ځي یونیورسټۍ ته ځي کالج ته ځي تجارت کې د سړو سره وټونو ته ودرېږي عوام نه خفه کېږي خو که یو عالم په منبر یا په لوډ سپیکر وویل چې د زنانه د حیض مسلې داسې دي او د نفاس داسې او د استحاضې دا دي خلک وایي دا د حیا خلاف خبرې وکړي کنه دا ډمې زنانه ګډېږي سندرې وایي چا مونه ویل چې دا د حیا خلاف دي اواز یې ولې بهر راووته که عالم زنانه درس شروع کړه تقریر یې وکړه چا واورېده خلک وایي دا د حیا خلاف وکړه نو زمونږ ډېرې زنانه په دې کې محرومه پاتې دي څه موږ نه بیانو او څه چې دی د هغوی غریبانانو هم ناپوهي ده مدرسې ته نه ځي درس ته نه ځي ځکه چې د سړو مزاج دا دی چې هغې درس ته نه پرېږدي. نو شیخ صاحب تاسو ویل چې یو زنانه وینه دا د ورځو نه واوړي په دې کې اسانه خبره دا ده یو زنانه د په پیل ځل ناجوړه شوله نو په پیل ځل باندې چې کله ناجوړه شي دا زنانه وینه تمیز به کوي تمیز دې ته ویلی کېږي دا خبرې اوس د حیا خلاف ځکه نه دي چې رسول الله علیه السلام بیان کړي دي او قرآن کریم کې دي ويسألونك عن المحيض قل هو اذن فاعتزلوا النساء في المحيض چې الله او رسول یو شیز بیان کړي موږ به په سر سترګو بیانو ان الله لا يستحي من الحق نو زنانه چې کله ابتدایي زنانه ده او بیماری پیراله او نو درېږي لس ورځې 15 ورځې نو دې زنانه ته خپله د وینې د رنګ نه پته لګي د حیض وینه چې ده د توره ده او بدبویه ده رنگ توروالی ته یا تکه توره ده یا توروالی ته مایله ده او کومه چې عامه وینه ده چې د حیض نه علاوه استحاض ورته وایي نو هغه سری او بدبویي نه لري په دې هم پیژندلی شي. دویمه اسانه خبره ده داسې زنانه دپاره چې پیله ځلې بیماري راغلې ده او اوږده شوې ده هغه به وګوري د دې نورې خویندې به د دې د تره نونه به د دې د ماما نونه به د دې ګاونډ او چاپېرچل کې چې کومې زنانه وي که د هغوی 15 ورځې بیماري کېدله د دې به هم 15 حساب شي باقي ورځې به استحاضي مونځ به هم پکې کوي روژه به هم پکې نیسي نو د ماحول گاوند خويندو ترندو دې ته به وګوري په هغې باندې قیاس کولی شي. اوس یو زنانه ده د هغې د بیمارۍ ورځې معلومې دي مثال د 60 کالو د 40 کالو ده د بیمارۍ ورځې معلومې دي چې په میاشت کې 6 ورځې دي او د دې بیماري اوږده شوه 6 ورځې به دا بیماري کټ کړي په دې کې به مونځ هم نه کوي په دې کې به روژه هم نه نیسي په دې کې به خاوند سره کوروالی هم نه کوي د دې نه چې اخوا بیماري زیاته شوه لکه لکه زینب بنت جحش رضی الله عنها باندې راغلې وه حمنه بنت جحش باندې فاطمه بنت ابي قبیس باندې راغلي ډېرې زنانه دي ته مستحاضي زنانه وي امام ترمذي رحمت الله علیه راجمع کړي دي نو دا زنانه وي نو د حیض چې کومې ورځې دي هغه به ترې کټ کړي باقي استحاض دی په هغې کې به مونځ هم کوي روژه به هم نیسي او د خاوند سره قربان متجایز دی خو المستحاضة تتوضأ لكل صلاة کومه زنانه چې بیماري د منسز یې اوږد شي د حد نه واوړي لکه 60 ورځې شه 10 ورځې 6 ورځې د بیمارۍ به کټ کړي باقي ورځو کې به دا دې دپاره 2 حکمونه دي په دواړو کې چې کم دې ته اساني یو دا ده چې هر مانځه ته د غسل وکړي او کپړې بدلې کړي او مونځ وکړي اگر چې د مانځه په دوران کې به د دې نه وینه جاري وي خیر دی جاري دی وي مونځ ته پې نقصان نه رسېږي نو هر مانځه ته د غسل کوي. دویمه طریقه هم نبي علیه السلام دوی ته ښودلې د هغه دا ده چې هر مانځه ته مستقل اودس وکړي څه وکړي او په دې یو اودس باندې جمع بین صلاتین وکړي 2 منځونه څه کړي یو ځای کړي لکه ماسپښین مانځه ته غسل وکړه اودس یې وکړه ماسپښین دې مو سره وکړي مازدیګر دې مو وکړي ځکه د دې عذر دی عذر څه دی مرض او بیماري بیا به ماښام ته دغه شانتي وکړي او سحر ته به مستقل نو 3 غسلونو کې به دا 15 وانه منځونه جمع کوي او که داسې نه کوي نو هر مانځه ته د اودس کوي نو دا خو وینه د جاري ده نو د مانځه په دوران کې که په جانماز مسلم پرې وتله مونځ به خپل کوي دا حکم د هغه چا هم دی د چا نه چې بواسیري خوني وینه ترې روانه یا بادي وي هوا ترې خارجېږي یا سلسل بول ورته وایي قطره تې ځي هغه به هر مانځه ته اودس وکړي او د هغې نه پس که مانځه کې هم ترې دا روان هوا خارجېدله وینه خارجېدله نارینه دی زنانه دی مونځ نه خرابېږي نو دا د دوی دپاره دغه احکام دي. دلته یو بله خبره
چې هغه ډیره ضروری ده او موږ په دې معاشره کې ګورو کله چې د زنانه ماشوم پیدا شي د نفاس وینه پاغي باندې راشي د نفاس وینه چې راشي نو زمونږ د عام زنانو تصور او ذهن دا دی چې سلوي خورزي به دا زنانه مونږ او دس نه کوي سلوي خورزي هغه ته دوی سلويختي وي دلته چې د زنانه خطا کیږي اوس د زنانه ماشوم پیدا شوی دی الک دی یا جنۍ ده وینه روانه ده دا وینه چې دی په لسمه ورځ بند شو نو شیخ صاحب چې کله وینه په لسمه ورځ بند شو نو زنانه ته موږ دا پیغام ورکو د الله او د رسول د طرفه په لسمه ورځ به دا غسل وکي کپړې به بدل کی او د دې لپاره منظم جایز شو روجم جایز شولا او خاون سره ملاویدلم جایز شو دا د سلوي ختمه ورځ ته انتظار نه کوي دا سلوي خورځ چې راغلي دي د په حدیث کې د نفاس لپاره اکثره موده راغلي چې د دینه مواړي د 50 ورځو ته بیا بچ دې منځونه کوي سلوي خورزي د دې اغه ډیره موده ده اوس یو زنانه د نفاس وینه د سلوي ختونه مخکې بند شو نو غسل بکې کپڑے به بدلي عبادت بټول کوي Don't forget to like, share and subscribe Rana Studio Podcast.